السلام علیکم. زه یم ساجد خان د را ټایم پراپرټۍ نه په راولپنډۍ کې تاسو له داسې یو ښایسته ځای م راوړو او ارزان پلاټونه دي. نن تاریخ درته ووایم چې دا 18مه روژه ده او 2025 دی، یعنې 18 تاریخ او درېیمه میاشت د مارچ او 2025 دی. په دې ډیټ باندې تاسو ته زه دا پلاټونه ښیم او دا ځمکه درته ښیم. ډېر ښایسته زبردست ځمکه ده. کار پکې شروع دی. که وګورئ دغه ښه زبردست هغه د کار پکې شروع دی. دا پکې ډي پي سي وشوه. دا چې موږ چاته پلاټونه ورکړي دي هغې لګیا دي. ښه زبردست کار کوي. په دې روژه کې موږ ښایسته دا موږ سره دا کلاه ښه زبردسته دا ځمکه ده. په دې کې که څوک هم اخیستل غواړي، یعنې کې کنال 2 کناله او 3 کناله څومره یا 10 مرلې پکې اسانۍ سره به ورله ورکوو. رجسټر انتقال والا ځمکه ده، ښه زبردسته. او په دې کې زه تاسو ته وښیم دا پکې 25 فوټ ګلی ده، مین ګلی ده. دې سره چې دی دا خوا کې پکې بیا کومې ګلی دي، یعنې دا ګلی شوه، دا کور جوړ دی پکې ښه زبردست کارنر کور دی. دې سره دا 20 فوټ ګلی ده دننه ځي، دا هم 20 فوټ ته هغه هم 20 فوټ ته. دا ټوټل پکې راځي تاسو ته زه وښیم. دې کې تاسو ته دا پلاټ هم موږ ورکړی دی، دا هم پکې شوی دی، دغه هم شوي، دا ټول کنسټرکشن شروع دی. چا چاته م ورکړي فوراً په بیانۍ باندې قبضه او بیا چې کوم ټایم کې هغې پیسې کلیر کولی شي نو دا په کیش باندې اویلیبل دي. وسره چې زه تاسو دا وښیم دا ټوټل دا ګیر چاپېره دا څومره ځمکه ده. په دې کې 1 کنال 2 کناله او 3 کناله 10 مرلې 15 مرلې 3 مرلې 2 مرلې چاته څومره بجټ وي ارزان پلاټونه، یعنې کې زه تاسو ته ریټ ویم صرف اور صرف په 2.5 لکه روپۍ مرله. हाँ जी، په راولپنډۍ کې د صدر نه صرف 10 کیلومتره فاصله ده. بالکل سیده روډ راځي، سیده صدر نه 22 نمبر سیده دا دمیال روډ راځي. په دمیال کې دا بنده نګیال کې دا ځای دی موږ سره. او رجسټر انتقال والا یو اونر یو ټرانسفر یو رجسټر انتقال دی. بالکل چې 60 هم واړئ تاسو ته رجسټر انتقال او فرض به ملاویږي انشاءالله. په دې کې دا موږ سره چې کوم رونو خویندو ته بجټ ټیک کم دی یا تنخوادار دي او هغوی وایي چېرې موږ ته صرف 2.5 لکه روپۍ کې مرله پکار دی، نو فوراً به ورته پلاټ ورکوو. که هغې کارنر غواړي که نان کارنر پلاټونه غواړي، ښایسته پلاټونه دي. تاسو وګورئ دا پکې اوس 20 فوټ ګلی دی، دا پوره 20 فوټ ګلی ده. هغه ځای پورې دا کټینګ چې کوم شوی دی دا ټوټل پلاټونه دي. دا کوم نشانونه لګېدلي دا پلاټونه پکې ورکړل شوي دي. دا ټوټل موږ سره 48 کنال ځمکه ده. په دې کې چې دی نو تقریبا 15-16 کنال خرڅه شو. په دې کې اوس موږ سره لیمیټډ دغه پاتې دي. په دې کې که تاسو څنګه دی روډ دا 4 مرلو کې دا ډي پي سي وکړله، بیا پسې هغه 4 مرلو کې دی هغه دي. او سبا هم موږ دا دی قبضې ورکوو انشاءالله. چې کوم کسانو پیمنټ کلیر کړی دی او رجسټر یې وکړه هغې ته به سبا انشاءالله ملاویږي. دا پلاټ هم خرڅ شوی، دا هم خرڅ شوی، هغه هم کار لګیا دی. په دې کې موږ سره صرف 2.5 لکه کې تاسو ته څومره بجټ هم وي څومره تاسو 2 مرلې اخیستی شئ، 3 15 یا کنال 2 کناله، نو تاسو راشئ د ټایم پراپرټۍ سره او موږ سره رابطه وکړئ. موقع باندې قبضه والی اینی ټایم چې څه ټایم تاسو راځئ څه ټایم غواړئ قبضه والی فوراً تاسو ته پلاټ درکوو او هماغه ټایم کار شروع کوئ. انتهایی دې بجټ کې انشاءالله په دې پنډۍ کې تاسو ته او آبادۍ کې دننه چې کوم تاسو ته یعنې کې صرف 10 کیلومتره فاصله کې د صدر نه او کوم ځای کې اوبه دلته کې تقریبا 40-50 فوټ کې اوبه دي، یعنې انتهایی اوبه والا ځای دی. بورینګ کوئ او ښه ښایسته 100 فوټ پورې 80 فوټه پورې تاسو ونه کولی شئ بور اوبه دي. نو راشئ او د دې موقع نه فایده اوچته کوئ. دغه ځایونه دا پنډۍ دا مخکې چې دا کوم نور دي دا هم داسې وو چې 10 لک او 12 لک 8 لک دا مرله ده، دا هم هغه ځایونه دي. خو څه شي آبادي زیاته شي ورسره چې دی نو دا ځایونه ځمکې ګرانې شي. تاسو رابطه وکړئ انشاءالله او زر ته زر دې بجټ نه دې نه دې روژه کې انشاءالله تاسو فایده واخلئ او ځان له خپل پلاټ وکړئ، خپل پلاټ واخلئ، قبضه وکړئ. ستاسو ټینشن انشاءالله د کور مسایل ختم شي. جزاک الله، والسلام.